سلامونه کې هلي ګران لیدونکو په پخاله تاسو ته خراج لاس توای ما د ژوند د تلویزیون د روغ او رنځورخ پراوناته خدای وکړي چې روغ او صحتمند اوسئ به همزه سونیتا بهرام ساسو به خدمت کم ترنیم ساته پوري ننني موضوع مو سیسټي او امدارنګا د تخمدانو سیسټي په پخله پا کبره شووبوي چې سیسټي شېدې سیس کډری شی چې د وجود په هر قسمت کې دا ظاهر شې کې د شي چې په ګرده کې جیګر کې او یا هم پسترګو کې د نور قسمتونو د بدن کې هم کې دل شي پیدا شې خو څنګه چمګو ویل ننني موضوع مو د تخمدانو سیسټي دی برکه وګګو کله چې یو انجلي دی وی کورونه کې نړۍ ته راشي نو هغه 1550000 د دنیا ترځي او هر میاشت د تخمه 100 په 100 وي او په بل اخره ازادي او نور مرحله چې ورستو بارلغنه راځي همداستګي خو کله چې یو انجلي بلوغیت ته ورسیږي چې د تخمه د پختګي موسمتورسيګي تر پختګي پورې یا تر, تر پخیدلو پورې رسیدي حلته یو پوخ کوي کله چې د دې پوخ نازاده شي نو هغه تخمه یا بزي په حملګي باندې امیدواری باندې بتبدیليږي او یا به همزي په میشتنې جامو باندې تبدیليږي نو هغه توخ میچه نشی کوله دغه پوخ نازاده شي هغه په مر پوخ کې بنده پات کېږي او بلخره هدا نارمل سرهغه په پوخ کې غټ کېږي هم دغه چې د پوخ کې بنده پات شي او د هدا نارمل سرهغه تاسو د د یو خالتي کې چې د اوبو نډکوي په هغه شکل باني جوړیږي او هم دغه خالتي ته يا هم دغه کیسمانه ساختومان چده دته د اوبو رسولي ویل کېږي او يا هم سيست يا هم ځې مې مرمن وړتہ کست ول کیږي وای نو کوم مشکلاتہ ده او بور رسولی جوړوي یا هم سیس جوړوي کې دا شتاسو د سپوخ دردونه شدید وي کې دا سپجامو کې مودرد وي کې دا شی د کانټک وخت کې یا هم قرب جنسی مقروبتي دردونه تاسو ولري او یا هم بعضی کستون اراض ولای میډوم ر شدید چتاست استفراقات دل بدی پیدا کی سرګیسی پیدا کی همدارنګهاته کې د شیستا سملو ورسخه ډیر درد وکړي دغه هغه اراض ولایم د چديست دی یادوبو رسولي سخه تاسو پیدا کیږي کی. اوس په وګ کې چديوبو رسولي سور رقم تدي آیا ټول دوبو رسولي سره تني کې شی کنه شي کېدلې بل رسولي په دوه رقم دی یو د غخي دی یو د بودي په بو کې هم سو رقم دی د غخي رسولي کوي هغه هسته دوی د خلیل لار نه لري ضرورت شاید نه نهوي فیصدات نه ني نهوي فیصد دا د عملیاتو په واست باندې ښه شي او کچېره د ابو رسولوی دا چې موږ سره غوښتل سو نا ویل لري کې د شی اوساده د ابو رسولوی یا سستوی چپا ادي د واسره د خش او یا هم هیڅ ضرورت د واتن خپل حقیقي او یا هم باندې د ابو رسولي معنی دي سره څنګه چمغه چولي په یو واقعیا کې یا یو حالت کې د نن ماي ترجمو کړې وي کچېره د هو شکل وي او د دې غیر رسولي د دورو باره ټول نورمال وي یعنی غیر منظم بار در لاین نه لري نو په دې شکل د ساده سیستونه دي د تشویش وړ نه دي او کې دي چې دا یا خود بخود ښه شي او یا هم د تدوي په اساس باندې ښه شي خو د ابو رسولي ولې پیدا کیږي او یا هم د چې څه عمل کوي چې دا پیدا شي د تخمدانو سیسټیا هم د اوبو رسولي چې پیدا کیږي د یو خدا چې خپل تخمداني دوه وظيفي اساسي لري او میاشتنی جامع باید تنظیم کړي او بل هم د دلا پاره چې استروجان او پروجسترون چې د جنسي دوه هورمونونه دي د تولید مسل لپاره د خپل وظيفي ترسره کوي خو کچيري دغه تخمداني آدامه کفای سره مواجېشه او یا هم د تخم دانو زئیفوالي چورته وای او ورته چې سات تخم زئیفه دي د حالت کې د خپل وظیفه سمتر سره کولای نشي او بلخره همغه مرحله چې تخمه په پوخ کې بنده پاتې کیږي او د یو رسولي مان سره ځي دا کېدلی شي پیدا شي نو بعضي انووي چې موږ یاد شو سره کوم چوي لري چې کداشي عام ساده, مغلقه مغلقه ساده, ساده او سي عام مغلق او سي مغلق د ابو رسولي کې د شي چدننه ساده کې البته صرف مایی بي امو مغلق کې کې دي شي بعضي ساختمانونه لکه وينه او يا هم د لکنوکان يا د ويخته په شکل یعنی ساده موات پکې نیوي هواغه د ابو رسولي وي خو انووي مختلف د ابو رسولي وي کې دې شي کې وينه ترجمه کړي کې د ويختان پکې ترجمه کړي رشتوري يا نوکان او پکې ښته نو مو کړی همدارنګه نور ساختمانونه هم کېدل شي چې د ابو رسولي یمغه خلته چې موږ کې هغه کې سیستم موقعیت لري دغه په دننه کې رښتونوموي کړي نو هر سیسټ کې چیرې یو مرمن ول لري بې تخولې روحي ته تر لاس اور نه کړی او کوشش وکړي د تشخیص لپاره څنګه پوښي چې تاسو د یو ساده سیسټلري یا کوم مغلق سیسټلري هر نو د سیسټ چې تاسو لری اولين کار ساده ترين ده چې دومره مصرف هم تاسو نارضي کول شي او نه سيول دي ډاکټر ته مراجعه وکړي او حل ته مو د خپلې ټالوزيني موائنې یا سونوګرافي مو ترسره کړي ترڅو تاسو ته تشخیص وکوم نو سیسټ من تاسو مبتلا است. ځيته تر مېرمنې یا انجنو نشې چې سیسټم لري جامع او غیر منظم کېږي نو کچيري تاسو جامع غیر منظم وي اول خو بخپلتنشان یا تشويش رکوې دوم با ځکه په عام سلحه یو غاملرو ضربو مسل لرو چې وای ت تنشان یا تشويش مادر امراض دي نو د لپاراسيتاسو په امروزه وخت نه شي اولين کار وکي چې خپل تشويش برافکوي او بعد لاغنه چې اتاس په سیسماني مشکوک اسې زي او ټلویزیوني مینه به عادي درسره کړوي بعد لاغنه به معلوم شي چې تاسو په کوم نواسي باندې مبتلا یاستئ که چیرې خدای نه خص تاسو او ډاکټر وایي چې تاسو په مخوندونو کې د ابور رسولي اسستئ نو بیا هم د تشويش ورنه ده یوه د سیسټه دا و برابر کړي چې ډاکټره مشکوک شي په تلزنی معنی کې هغه ته وخی او یعنی یا وخی سیسټوي نو غوي کېدای شي تاسو یو د وینې ټیسټ درکړي هغه کې بیا خې چای خدای نه قصد دا سیسټ مو سره تنه ده یا نه ده وس په وای چې په کوم معناتوک کې یا په کوم اشخاص کې زیاتره د اوو رسولیان جوړیږي هغه اشخاص چې زیاتره فاست پوسټ نه استفاده کوي یا هم چرب او د شهمدار خوراک څخه استفاده کوي زیاتره ورجې ډېر غړ کاچولو ریزې وچه ډوړي دا شیا نه زیات استفاده کوي په خصوص شمال سمته دوه اشخاص وزن زیات وي او کله چې وزن زیات وي د تخمنداني په ادمه کفایې سره مواجه کیږي بلخره هغه توخنداني چې په ادم کفایې وو، چې خپل وظیفه سم سلطنه شي، رسولي توخمه په پخ کې بندې پاتې کیږي او د هده نرمال نه نا په پخ کې غټيږي بلخره د سیسټ یادي رسولي پیدا کېدل سبب ګرځي وس په غرنلې دن کو رسو ده باز خويندو چې موږ سره خپل سوالونه شریک کړي دي مرسل جانا د موکریا ن سهخه ویل دي چې زه هر یو یاد رمه اشته او رستا سیست پیدا کوم خو د واچ خرم خېګم بیا پیدا شي دا ولي څنګه چې موږ ویلې د تخم دانو د ادم کفایې لواج نه مرسل جانا دې سیسټیا د اوبور اسلې پیدا کیږي ساده سیسټونه شاید سی. یو میاسو شي یو میاستونه سي بعضي مریضانو ته ډاکټر تم راجه کوي وی ډاکټر تزيغ اورته د اوبور اسلې دا هم په یو میاس راتلون کې کې یا شش په باد یا سورج باد سو بل ډاکټر تزيغ اورته نشته د هيس رسولي دل تبياده مریضایان پات کیږي چې دا ډاکټر خبر ومنم کده دي بعضي د اوبور اسليان یا سیسټ دي چې پاو او زدیر ساده کی باندې کېدې شیله مانځل ورشي نن چې دې وره رسولي د ولرودله سبا یا بل سبا ته کېدې شیاغه وچوي د خلک ته تاسو وروست لا جامونه پوښي چې سپوختمو ډېر شدید درد کوي او یا هم یو طرفه سپوختمو ډېر شدید درد کوي حتی صفراقاتو دل بدیدر ته پیدا کیږي او یا هم سر غنګسي صرف وچ دړ در بدواله درد پیدا شي حتی یو وخت په بلانه شي قاته ولا او یا غزا ولا نه شي او دا درد مو ډېر شدید وي ممکن چتا سوسیس درلود په لا جامونه یا مخه تخمه مو چې په پوښ کې باندې پاتې وا هغه به یا زاديږي یا به د اساس چويدلې د غیله وځنه کې د شه داسه دا وشي نو کېږي تاسو یو میاشکي یا شل شبو کې مختلفو ډاکټرانو ته لټه یا نسو ډاکټرانو ته یو ډاکټر ځثوي چې د وبره سره لشته بل وای نشته دا امکان لري ډوډ ډاکټر صاحبانو تاسو ته رښتیا وایي چې تاسو سیست شاووي او شاید یو میاس دومیاسته بعد بیا پیدایشي خو کچيري تاسو خپل تنشن لري کړی او خپل ذهن مو مصروف وساتې فعالیت فزیکی ولري ساهل نیم سات ورز شوکړي رژیم غذایي مناسب ولري انڅان په دی باندې تاسو اښتنه شي کچي رختم شي په ساده 39 یا پندشي کل با فقیقی همدرنگه بلخور موفیروز جان د کټت سه سوال کړه دی وای چې په جامو کې ډېر درلارم په خصوص یو طرف د مسانې سره فیروز جان قسمه کې مو وغتیم ملته درد ته عادت ماهور میتونه غزینوهای مختلف وشم مثلا التهاب حوصله یا رحم میکروب جوی اولاد ک به استرایوم میګا میتونه که مکروب میده حتی تحقیقات نو نشان داده که سبب در دادات ماهور شود همچنان میتونه چسبیدگی های رحم و یا حالت مریضی که در رحم با وجود میایه مثلا دانه های گوشتی و یا هم سیست که موضوعی مروزی ماست اینا میتونه سبب در دادات ماهور شود آراز و علائمی که در عادت ماهوار واقع میشه بیشترین آرازش یکی از از آراز اینمی درد عادت ماهوار میباشه ولی شما خوب شده که مشخص کردین یک طرفتان بیشتر درد داره عادت ماهوار بعضا عادت ماهوار چون قبلا ما گفتیم بعد از عادت ماهوار قبل از اینکه خانم یا یک دختر به عادت ماهوار مصاب شود تخمه از او باید از پوش آزاد شود او تخمه که در پوش بند بمانه سبب درد عادت ماهوار میشه یا نمی خود سیست میتونه سبب دردهای عادت ماهوار شوه و شما میتونین از یک تکر گرم نمک بگیرین خوب گرم کنین در یک تکی نخی یا کتانی پرتین زیرای دلتان بخصوص طرف یک طرف مسانه تان که زیاد درد داره به او قسمت خوب تکر بتین و اگر سیست باشه هم با این تکر تا یک اندازه خوب تر میشه امکان داره که خوب شوه و هم میتونه دردهای های تان کاهش بده و چی خوب است که شما پیش یک دکتر نسایی ولادی مراجعه کنین و یک ماینی سونوگرافی تان انجام بده بدهین تا برتان تشخیص شوه و تشویشتان رفع شوه که یا سبب سیست است و یا هم درهای عادت ماهوار نزد دخترها نارمل می باشه زمانی که نازدواج کنند دردهایشان بعدا آیست آیستا کاهش پیدا می میم روی سوال دیگه زرمین جان از قره فتولا سوال کده سنگ و سنگشی چه پا سیست مبتلا نشون یعنی ما چی کنیم که به سیست مبتلا نشیم شما میتونین فعالیت ذهنی تانه مصروف داشته باشین یعنی ذهن یک فعالیت بتین و خود با کارهای روزمره خوبتر تمرکز تانا زیادتر داشته باشین یه تانا و موتنشن و تشویش تان یا ذهن تان مربوط سیست و یا ای که ما فلانه مرز دارم مصروف از او کارا نکنین خوب است صبحانه نیم نیم ساعت ورزش کنین کوشش کنین که فعالیت فیزیکی داشته باشین و بگوین که اگر سیست دارم خو خوب خواهد شد میرم پیش فلانه دکتر یا پیش یک دکتر نسوی ولادی تداوی میکنم اگر خوب شدم خوب خوب اگر نشدم و می از طرف حالا بر ما آمده هیچ کدام گف قابل تشویش نیست بازم میگم 90 فیصد از سیست ها نرمال میباشه و خود به خود یا توسط تداوی خوب میشه ضرورت حتی به عملیات نمی باشه. ولی باقی فیصدی که سیست ها میتونه هم سرطانی باشه هم به با توسط عملیات خوب شوه و یا هم ا پورسیجر جراحی ک چې به شکل جراحی باز وبسته ميباشه ميتوانه که شما ازي طريقا استفاده كننه فعلا شما ب خاطر جلوګيري اسيست چكنين ميتوانن که فعاليت فيزيکي داشته باشين و همچنان زهنتانو مصرف كننه ګرانوليدين کو فعلا يا دملرو بس له دمينه بيستاس پچو پارک دران لیدونکو او ریدونکو به هم خرغلاست خب موضوع امروزی مو رجب سیست بود یک سوال دیگر علما جان از ننګرهار پرسیدند د ابو رسولی سارطانی وکنه اول دا بار بار پیدا کیږي علما جان یو سرنګ چمګه د برنامه په پا فایل کې ویلې د ابو رسولی هم کې له شي سارطانی وسی هم کې د شی یو ساده سیست وسی هغه رسولیان یا سیست چ چا... که لطاست دلنی مینه تر سره کړی دی غین ابات تاسو تشخیص کده لسی چا یا د دی بارډر لاین یا شا خو ته چې خپل دای سست دا وروه داوره نورمال ده کنه دا او امده رنګه بدون لدینا چې سست دی او یو ډکه کیسوی یا خلطاوی هغه مینز کې نور شین شته کنه شته او یا هم سایز دی سست کوچ نه ده یا غړته کچې ر سست مودېر غټ وی او یا هم دننه نور دی دی نورمال واط پکوي بيدون لا يا ساده وبونه يا فلوټ نه او يا هم د دې دوراور غير نورمال وي يعني غډ وړ وي نو شاید د ستا سو ډاکټر تاسو ته ماينات درکړي د دې لپاره چې تاسو آیا سرطان نه ده کنه ده هرڅ شي سرطان نه ده د تشويش وړ نه ده دا, دا ولې بار بار پیدا کیږي کله چې تخمدانې په ادمه کفایې واني مواجه شي کېد شي د سیسټ موسوس سوزل پیدا شي او يا هم یا زل پیداشي بدل ډير وقفو نشه د یو کال بعد شپږ میاسه بعد یا حتی سو کال بعد بیا تاسو به مبتلا شئ او یا هیڅ مبتلا نشئ نو ده د ادمه کفایت توخندونو څخه ماستر راځي او روبین جان درځن قیمت څخه پوښتلې دي چې زم ما ګردې مور سره درد کوي او سوزاک کم يم ولې د سوزاک پیدا کیږي روبینا جان بعض مرمنه چې په سوزاک باندې اختا کیږي او یا هم په خارو په بورننګ یا په سوزش باندې اختا کیږي دوی یو خو حبزلسحنه شي کولای چې سماتو غو باندې مرحت کړي او بلدا چې کېده شي دوی په ادرار کې چر کولېني ید یو تای په نوم باندې یو حالت ده نو کچی رتا سو ګردې درد کوي او هم سوزاک کیاستي باید اولی نغدم دوي چې تاسو او بډېره وسکئ پد آم یو امهسته لا بازو مریزان ته مونږ وای چې په دومره هدا باید وبوس کې چاخه باید په تشناب کې یو بوتاقې هم متأسفانه سوزک مریزان هم هم داسې حالت لري کچېره تاسو اوس داسې حالت لري د چرګ لواجن تاسو د حالت لري کچېره تاسو ډیره وس کې هغه چرګ مو ادرار کې بيته وځي او بلخره باید تاسو داسې حالت راشي چې د وبوس کول نه باید داسې حالت پیدا کړي هغه وخت تاسو بیا کولای شي چې هغه څښه او خبره دا چې یو ډاکټر ته مراجعه وکړي دی او تاسو مېتیازو یه هم دې یورین مایه تاسو تر سره کړی تر څو چې شرک مو مشخص شي چې په کوم لیول کې ده او د چیرپ په مطابق معنی مو ده همغه د مایکروب ضد دواګان توسع درکړي تر څو تاسو هغه استفادہ کړئ اې دې تر سره موږ د حفظل صحی یادونه وکړه چې تاسو کولی شئ حفظل صحه مو په سمه توګه مرحت کړي حل تا کولی شئ چې ملګوبي څخه استفادہ وکړي د ملګوبي طریقې ډېرخه د سوزاک مریضانو ته او کچې رتاو سمایه ډېر استفادہ کړي په خصوصو نو ان شاء الله تاسو د مشکل به هر کشي همدارنګه بلې خور د ښاغلجان پونوم وني قلع زمان خان سره پوښتلې دي اولاد نه لرم پنځه کاره مې د واده شوې هر سزم ډاکټر ته او ماته مشخص نه وای چې سستوم زده ښاغلجان به اولادې یو ډېره غټه پروسه ده د ډېر طولاني دادیوي ته ضرورت لري بخصو سیساس او تکلیف چې شایعیت تاسوله پنځه کاره شوې دی وادنه هغه مېرمنې چې د بینځه کلا یو خلنا بات حدا قل چې د اولاد صاحب نشي هغه ته د اقامت نومر کول کیږي یا د بی اولادینو مر کول کیږي کې دې شي دیو کې هم مرمنه داخلو شي هم خاوندونه داخلو شي کې دې شي د اساس په بدن کې څه مشکل وي اساس په بدن کې مختلفو برخو کې کې دې شي رحم کې کې دې شي نلکو کې کې دې شي تخمدانو کې دغه مشکلات کې د شپ تاسو کې اوسې امدارنګ تاسو په خوان کې هم کېدې شي د تخمه چرګ ولري کېدې شي تخمه ضعیف وي کېدې شي مړې تخمه زیاتوي کېدې شي د تخمه حرکت کم وي کېدې شي هغه لار نه یا مسیر نه چې د نارینه نا تخمه او بور کوي حقيقت قسمت کې بندش یا هم نور مشكلات پیدا شي وي یعنی د بیا ولادي سبب یا فاکتورونه تنه په مېرمن کې نه د په خوان کې هم شته د دې لپاره چې تاسو پوسې اولې تاسو ولات نه کیږي نو تاسو خه دا چې نه سي ولادي ډاکټر تل شي تاسو ته تشخیص شي تاسو ته ستاسو همدغه مشکل کوم ځکه دا خو متأسفانه تاسو په دې پنځه کال کې ډېرې ډاکټرانو ته بدللې یاستې هواغو تاسو مشخصا نه دولس کوم قسمت کې مشکل ده زب به صورت کلی بعضی مشکلات شدي کېدې چې تاسو مراجعه درته وایم چې تاسو د مغ په اړه کول شي مال ډاکټر مربوطه تلاشه خپل آ... زیاتره معلومات ترلاسه کړی او یا به هم راتلون چې خبرونه کې د بی اولادې په اړه کې به مفصل خبري وکړو خصوص به تاسو وایم چې د شی استاسو نالکی باندې وي چاغه د یي چیز چې پونوم یاد یو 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 اخستل کیږي د بچدانې هوګه کې تشخیص کیږي نه په معنی ژینیک تشخیص کې نه په بل څه یو بازیوایي چوادی معنی راټوکړپاګه کېنه کېږي یوازې بچدانې زیدې ایکس ري ټیسټ کې غو معلوميږي همدارنګه کچې لستاسو تخمې هیڅ نه وي د وینې ټیسټ کې معلوميږي چې استاسو تخم دانو کوم ډول تخمې شته کښته کچې وی به حق اول شو پټلژیني معنی کې عادي معلوم کړو چې ادا ضعیف دي او یا هم کار ردي همدارنګه کچری استا سو په داخل رحم کې یا بچی دانه کې دانی وچ در رحم خپل رحم درې تابق لري یو بمنځنی تابق دی یو بیرونی یو دننی کچې خداینا خصتا سو فبروم یتومر رحم سره ولري او غده بچند دغه کانال چې نارینه تخمغینه او برکې د خزینه تخمې ترسیږي دغه جیموانات کیږي یا هم نور رسولیانه چې بر رحم کې د 10 قسمت کې موجود دي چې د تخموي د القا کول او سخه جلګري کیږي یا د نارینه تخمې اجازه نه ورکې چې ورشي د هم د بی اولاد سبب ګرځي حته در رحم د ننې چسپیدګي انکه د شي رحم د بیرون له حاضر نورمال مې امه ده ننې کې چسپیدګي ولري چداک شاید په معنی تلویزیون کې که هم توم ډاکټر په مشکوک شید سلپسلو کې تشخيص راته نشي کولای بدې لپاره هم یو څیرې ته ضرورت شه او یا ته پهشرفته حالت کې مړې ته ضرورت شته کېدې چې یو خبيص ته مرچ شي ونه لري نو no, حندارنګه تاسو کې داسې مشکلات کې دی چې د بی اولادي سبب شي په خوان کې مو هم کې دی شي هغه مشکلات چې مخکې ما یادوري وکړه له تاسو خوند باید هم ډاکټر تلارشي دیناري نه ډاکټر ته یورولوژي ډاکټر ته تا، او تاسو هم باید د نسایو اولادي ډاکټر د تداوی لاندې وسی بعضي هغه فاکتورونه دي چې مېرمنم جوړ د خوانم جوړ د امه او له د نکيګي ولې نکيګي ځکه اغوي په هغه شپو کې چې بايي دوه تماس ولري منظم تقسيم اوقات نه لري یا هم خاون مسافر وي په هغه وخت کې راځي چې د میرمن تخمه هیڅ پخا نه وي نو دا ډیر مهمه خبره ده نو تاسو کولی شئ چې اولين کار د تداوی لپاره کړی خپل تقسيم اوقات مو یا اسکیجول مو د تماس لپاره تنظیم کړئ او بعد لغنه یعنی حکومت او راز وکي چې با لجامون اساس تخمه پخېږي هغه وخت تاسو باید حتما تماس ولري او داږي د لپارچه تاسو مشکلات الهلری نه لری پر رحم کې تخم دانو کې هم دارنګ خاون په تخمو کې تاسو دوه باید هم زمان ته د ویش وروکړي هم دارنګ یو بل خور الهلی جان د ارزان قیمت سره پختل دي چې میښتنه جامع می درې میښتنه وي یعنی ورست راغلي بیا خو زه ډاکټر ته په دې جریان کې راډم ډاکټر ویل چې ته حامل لري کله چې مونږ بیرته کوټه لاړو سم دا ورست زمونږ جامع راغلي کمه بیا مونږ ډاکټر ته لاړو وایي چې حامل نه لري او لاري لاري او ورستله نه چې جاما مې خپل کې کمر غلباله درې سلور میاشتنه بیا بلغه نه جاما مې ډیره زیاته ولا هلي جان کلاچ د میاشتنه جامونه کای سلیج شاته تیر شي په وینټټس کې ښکاری چې تحمل لري کنه لري او کچيري وافت تیر شي له حياتن له سورځي نوغه په درار معنی کې معلومیږي چې ډی رادي یا اوټس د پکورونو کې هامشته ده کابلشتاسو غوښتیا څخه استفادہ وکړی نو اګل کې خې تاسو چې تاسو هم لری کانال لري او دا چې درې میاشتې لري شوې ده نو د عام استلابونو ډیر غټ مشوم د تاسو پرام حق آوازه معلومیږي ځکه پر کلچه <سؤال> شلش په د جامونه واوري نهایته یو میاش د ماشوم زړه جوړیږي او تاس کو چیرته معنی تلویزیوني وکړي یا سنوګرافي وکړي نو په دې حالت کې تاس هته د ماشوم د زړه حرکت کټ لټشي او هته کول <سؤال> شي چې د ماشوم د زړه आवाज بعضو ماشینو کې پلی کیږي هغه واوري او دا چې دریمیاشته تری شوې دي ډاکټر تاس تویل دي نو حتممن حامل به وو خو دا چې دریمیاشته ګبات دی تاسو ډاکټر ته تللی ورسته یو میاش باده 14 باده تاسو باندې دوپاره جمره غلې هغه هم اول کمه کمه وله کیدې شیده ماشوم د تاسو د سغت مرحله ته تللی یعنی ماشوم مو ځای شووی خو ز د تاسو تر مربوط کیږي ایاغه خونریزم په دې حد ولا چ د جامو په شکل ولا او یا هم به ډیره ولا کډری مېشنې کوم نه تاسو زې کړي نو تاسو سم صحیح کوم نه بید تاسو تخپل تا تشخیص کیږي بدون د نه ډاکټر ته لاړ شي بدون د نه تاسو کوی چې تا حامل د لود نه د لود ځکه هغه غټ موښومي او کچې ری تاسو خوندزی د عادت محور په شکل نو تاسو حتمًا عمل نه درلودو کله چې د اولاد ځای مو کموم ډابل شوي بي هغه بیرته په جامو تبدل شوي دا او جام مو ور په سرغلي نورمال پښکل باندې چې ديله پره تاسو چھو پوسی آیا کا بچی وکنو هیڅ نه ډاکټر ته ضرورت شته تاسو به خپل خپل تشخيص وکړي د جامو د تویدلو یا د بهیدلو په اندازه باندې کچیر د میاشتوار جامو په شکل مو نو هغه حامل نو او کچیرته سایادت موديرو حتا کتل د وینې به خې لخته لخته او یا هم درې معاشنه خورغټ کوچناید نو کېلې شي تاسو سقط وسې دلېوی ګرنلی دین کو په کچېلتا س کوم انتقاد لري پشنهات لري او یا هم راتون کې کې غوړې چکه کوم موضوع مونږ تاسو ته ونيسبه برنامه کې کول شه د فیسبوک پاڼه لاره مونږ ته خپل نظر شریک کړئ منانه تاسو نه